السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم خور پوښتنه کړې ده چې د مدینۃ المنورې څخه ځم مکۃ المکرمې ته، نو د رسول الله مبارک لپاره عمره کول دا څنګه ده؟ محترمه مسله به بیان کما، زما چې قاله غبطه کېږي په اهل د مدینې، غبطه دې ته وایي چې کاشکې زه همدغې وای په اهل د مدینې زما غبطه کېږي پر مخ د مځکې، د هېڅ شي تمنا او ارزو نه لرم. دا نن مازدیګر ته د ملک سلمان سلطنت و جاه او قدرت او دا د ریاض پایتخت راکوي، پس ما ور وکړي که مې دغه ایمان و عقیده و زما دي د الله په ذات قسم کې د درود د کو دپاره وکړم. خو د مدینې منورې مجاورت چې یو سپی وایي هلته ګرځېدلی، دا مې هم پر ځان ډېر بلل. و تاسی ارمان مر لری در رسول هستم برک لکو رزی در علاها و کورت مجد به دعاوی کلی مجد به دعاوی کلی محترمه در رسول صلی الله علیه و سلم سی حجم کیجی عمرام کیجی نغرنگا ابن المفق رحمت علیه وای وای در رسول الله سلام بارک سخمی دیر حجونا و کول ای بل وقت من رسول الله سلام بارک و خوب کی ولید وی در اطلیا ابن المفق ما سخ دی حج کردی ما پرزای دی حج کردی و ما اطلو نعم یا رسول الله و دورت لبیت عنی زما پر زایده تل بیا ویلده و ایم قلتو نام یا رسول الله و رسول الله سلام بارک را تول پا اینی اکافی اک زبستا کفایت وکم بیا ها پا دی حج و پا مراس را یوم بالقیامت این پا ورز در قیامت تا بدا عجی تر لازمونی سم جنات بدی داخل کم والخلائق انسانان به په حساب او په تکالیفو کې به انسانان به په تکالیفو کې تا به زه دی تر انسانانو راوباسم، تر لاس به دې ونیسم، تر دې جامعې به دې راوباسم، جنت ته به دې ورسوم. محترمینو، عمرې وکړي په رسول الله سلم پسې، حجونه وکړي په صحابهو پسې وکړي، د خپل جنت لپاره یې وکړي، د خپل قبر په خاطر یې وکړي. دا سینې مو د رسول الله صلی الله علیه وسلم په مینه ډکې کوي، هغه سینه کې چې د رسول الله محبت نه وي، چې د دنیا ایمانونه ورسره یې والله که پر اهلت زکندن ایمان تیر کړي، که ملا یې، که پیر یې، که امی یې، که هر څوک یې، ایمان به هغه څوک وړي. ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي چې ما تر مور، تر پلار، تر اولاد، تر هر څه ځان ته قدرمن نه کې کامل مؤمن نه سي جوړېدلی، کامل مؤمن چې نه سي ایمان ولقی نسي. نو محترم خور، عمره وکړه، نیت یې داسې وکړه چې یا رب ستا په حبیب محمد صلی الله علیه وسلم سي د عمرې نیت کوم، نیت کوم د عمرې دپاره د رسول الله صلی الله علیه وسلم، رب تیاره قبول کی او تیاره آسان کی. یا رب در رسول الله پر ځای لبیک وای، لبیک اللهم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لك والملك لا شریک لك، لبیک اللهم لبیک. او دغه رنګه عبدالله بن عباس رضی الله عنه وایي، من حج عن میت، که چا د مړي څخه حج وکړي هغه ته به حج ثواب ولیکل سي، او دا حجې عمرې چې ځي هغه ته به د اوو حجو د اوو عمرو ثواب ولیکل سي. ولحاج امرأة من النار، هغه څوک چې عمره په حجاب پسې کوي، حج کوي، امرأت د دوژخ به ورته ولیکل سي، چې ته د دوژخ څخه بری، اخلاص یې، اخلاص یې. نو آفرین خور، پتاکی احساس او مینه در رسول الله صلی الله علیه و سلم پرته ده. سنور ډیر غوژور ګرځي، تر اوسه یې پوښتنه نه ده کړې چې زه پر رسول الله صلی الله علیه و سلم عمره وکړم که نه وکړم. هاي هاي.
پوه بسی اوس نه پوهېږئ په قبر کې به پوه سي. البحر العميق صفحه شپږ نویمه. الباب الاول في الفضائل فضل من حج عن ابويه وعن رسول الله صلى الله عليه واله وصحبه وسلم.